Assalamu alaikum. زمونږ نننی lecture دی lecture number 180 and this is about surface tension of liquid. نن به موږ explain کوو د liquid ډیر important property چې هغه د surface tension او surface tension سره مختلف قسمه liquids کې څنګه surface tension چې دی هغه راځي او د هغې سره factors affecting surface tension چې دا ډیر important point دی یا topic دی په دې surface tension والا lecture کې چې دا ستاسو د لپاره خصوصا چې کوم ماشومان د MDCAT test لپاره preparation کوي دا هغو لپاره ډیر important topic دی. د surface tension definition له start اخلو. definition د دې داسې دی the amount of energy required to expand the surface of a liquid by unit area is known as surface tension. د definition مطابق surface tension ویل کېږي هغه انرژي ته چې هغه مونږ پرووایډ کوو د لیکوډ ته یا د لیکوډ ته پرووایډ کیږي او دغه لیکوډ چې دی د سرفیس کې انکریز راځي د سرفیس چې دی دا ایکسپینډ کیږي د په سرفیس کې ایکسپینشن راځي بای یونټ ایریا نه مطلب 1 میټر سکویر پر میټر سکویر په دې کې څه راځي انکریز راځي نو دغه اماونټ اف انرژي ته ویل کیږي سرفیس ټینشن. د سرفیس ټینشن د لپاره چې کوم یونټس استعمالي نو هغه د نیوټن پر میټر چې تاسو یې داسې هم لیکلی شئ نیوټن پر میټر داسې هم لیکلی شئ او دویم یونټ د دې لپاره دی جول پر میټر سکویر چې دا تاسو داسې هم لیکلی شئ جول پر میټر سکویر. فار ایگزامپل په 20 ډیګري سی باندې د واټر چې کوم سرفیس ټینشن دی نو هغه دی 7.29 into 10 power minus 2 جاول پر میټر سکویر دا د واټر سرفیس ټینشن دی په 20 ډیګري سی باندې. دینه پس راځي میجرمنٹ اف سرفیس ټینشن نو د هر یو سیز د لپاره د ماډرن ټیکنالوژي مطابق هر یو سیز د لپاره نن سبا د ماډرن دور دی نو په دې کې به د هر یو سیز د لپاره ځان له یو ډیوایس راځي ډیټیکټر به راځي یو ماشینری برازي چې دا غي من دا میجر شي نو د سرفیس ټینشن د میجرمنٹ لپاره چې کوم ډیوایس یا کوم انسټرومنت استعماليږي هغه د سټیلګمومیټر دا داسې ډیوایس دی چې دا د هر یو لیکوډ سرفیس ټینشن چې دی هغه څه کوي میجر کوي. و سرفیس ټینشن ایکسپلین کوجی چې دا سرفیس ټینشن راځي د کم زینا په دې سرفیس باندې دا ټینشن د کم زینا راځي ځکه په هر نن سبا خو زمانه داسې ده یا دا وخت داسې دی یا دا خلک داسې دی چې په هر چا باندې ټینشن راځي نو لہذا په دې لیکوډ باندې هم یو خاص قسمه ټینشن راځي. نو دا څنګه راځي چې دا وایو چې دا سرفیس ټینشن د کم ځای نه ارایز کیږي. اولنۍ خبره خو دا ده چې هر لیکوډ کې خپل خاص قسمه انټر مالیکولر فورسز د هغې د پارټیکلز یا د هغې د مالیکولز په منځ کې. اوس سرفیس ټینشن والا خبره چې دا راځي د انټر مالیکولر فورسز او هغه انټر مالیکولر فورسز په دې کې بل یو ټرم راځي کوهیسیو فورسز هغه فورسز دي چې هغه سیمیلر مالیکولز یو بل ته بند نسی یو بل ته نږدې کړي یو بل ته د هغې په منځ کې اټریکشن پیدا کړي نو هغې ته موږ کوهیسیو فورسز وایو. نو دا کوهیسیو فورسز چې دی دا اصل کې انټر مالیکولر فورسز دي نو دغه کوهیسیو فورسز هایدروجن بانډینګ هم کېدای شي دغه کوهیسیو فورسز ډایپول انټریکشن هم کېدای شي دغه کوهیسیو فورسز لنډن ډسپرژن فورسز هم کېدای شي. نو د کوهیسیو فورس یا د فورسز ډیفینیشن داسې دی هغه انټر مالیکولر فورسز چې هغه دغه سیمیلر مالیکولز یا سیم مالیکولز د لیکوډ چې دی دا یو بل ته نږدې اټریکټډ ساتي نو دغه انټر مالیکولر فورسز ته به موږ کوهیسیو فورسز وایو. The intermolecular forces that binds the similar molecule together مطلب یو بل ته نږدې نسی نو دغه ته بیا موږ کوهیسیو فورسز وایو او دا ټوله خبره چې دا د کوهیسیو فورسز د وجې نه راځي یعنی مطلب سرفیس ټینشن ټول تاویږي د کوهیسیو فورسز د وجې نه یا د انټرمالیکولر فورسز د وجې نه. اوس انټرمالیکولر فورسز دلته مثال په تور باندې دا ما یو بیکر اغستی دی په دې کې لیکوډ دی او دا د هغه لیکوډ پارټیکلز دي ټیک شو دا د لیکوډ پارټیکلز دي دا سرفیس پارټیکلز شو لیټ سپوز او دا چې دی دا دن دا انټیریر چې کوم بولکی پارټیکلز دي یا بولکی مالیکولز دي هغه دا شو
اوس په دې کې دوه قسمه مالیکیولز on the basis of attraction راتلی شي. یو هغه مالیکیولز دي چې په هغې باندې لکه موږ د انټیریر کې دا چې کوم منځ کې دا مالیکیول دی لیټ سپوز د دی واخلم نو په دې مالیکیول باندې هر سایډ ته دې طرف ته دې سایډ ته دې سایډ ته لپاسه او لاندې رائټ سایډ شو دې خوا شو لپاسه شو لاندې اپ اینډ ډاون هر طرف ته د یو شانې راکاږلی کېږي چې کوم انټر مالیکولر فورس دی خو هغه به د دغې مالیکیولز په منځ کې یو شانې که نه هغه به هر سایډ ته یو شانې خو چې کوم انټیریر کې دی منځ کې کوم مالیکیول دی یا پارټیکل دی نو په هغه باندې به یو شانې فورس د هر طرف نه لګي صحیح شو دی به هر سایډ نه یو شانې راکاږلی کېږي په ایکول اماونټ آف فورس سره به په ایکول اماونټ آف اټریکشن سره به دی راکاږلی کېږي او بل داسې مالیکیول دي چې هغه په سرفیس باندې نو چې کوم سرفیس والا مالیکیولز دي دی باندې هم دغه اټریکشن فورس چې دی یا دغه کوهیشن چې دی کوهیسیو فورسز دا د دې په منځ کې هم شته خو دلته چې کوم فورس دی نو هغه د دې په شانته نه دی هغه ان ایکول فورسز دي چې هغه هر سایډ ته یو شانې نه اپلای کېږي په دې باندې مثال په طور باندې دا سرفیس مالیکیول ما دا واغستو دا په سرفیس باندې دی نو د دې سایډ ته خو راکاږلی کېږي دې سایډ ته دی راکاږلی کېږي او دې سایډ ته هم راکاږلی کېږي خو له پاسه د اټریکشن فورس یا کوهیسیو فورس نشته نو په ده باندې د لاندې طرف نه لاندې دا چې کوم مالیکیولز دي دغه مالیکیولز دې ځان طرف ته راکاږي او دې چې دی یو خاص قسمه انورډ اټریکشن فورس چې دی هغه د ایکسپیرینس کوي یعنی مطلب دا په ده باندې انورډ اټریکشن فورس چې دی هغه لګي صحیح شو نو دغه انورډ اټریکشن فورس چې دی په اصل کې دا هم کوهیسیو فورس دی نو دوه قسمه مالیکیول شو یو چې کوم انټیریر دی په هغې باندې ایکول فورس لګي اټریکشن فورس یا کوهیسیو فورس او یو سرفیس مالیکیول دی چې په هغې باندې ان ایکول فورس چې دی هغه لګي نو په دې سرفیس مالیکیول باندې لاندې طرف ته فورس چې دی هغه سیوا دی ځکه له پاسه خو دې مالیکیولز نشته لاندې دی د باندې فورس سیوا دی نو د داسې غونته کې سرفیس جوړ کړي که تاسو خیال کړی دی داسې غونته کې سرفیس چې دی هغه جوړ کړي لکه دلته زه ډرا کوم نو اکثر لیکوډ تاسو بلدلي هغه داسې کانکیو شکل سرفیس چې دی هغه جوړ کړي داسې کانکیو شکل دا سرفیس جوړ کړي د دې په سرفیس باندې یعنی مطلب ته لیکوډ ورواچې د هغې دا سرفیس چې دی هغه داسې صحیح شو او داسې قسمه سرفیس ته بیا مونږ یا د لیکوډ سرفیس ته مونږ وایو منسکس چې هغه داسې نو بیا ورته مونږ منسکس وایو دې ته منسکس ویلی کېږي دا چې کوم کانکیو سرفیس دی د لیکوډ دې ته منسکس ویلی کېږي او دا د څه د وجې نه راځي دا د دغه انورډ فورس د وجې نه راځي چې دې طرف ته دلته چې کوم په سرفیس باندې مالیکیولز دي هغه لاندې طرف ته راکاږلی کېږي نو د هغې سرفیس چې دی لاندې طرف ته راکاږلی کېږي نو سرفیس یې داسې صحیح شو او دې ته مونږ څه وایو منسکس اوس لاندې چې کوم مالیکیولز دي نو دغه مالیکیول چې لپاسه سرفیس ته راځي دا لاندې مالیکیول انټیریر مالیکیول چې کله د سرفیس ته راځي صحیح ده اوس دا خو لاندې مالیکیول دی په دې باندې خو هر طرف ته فورس چې دی هغه لګي ایکول فورس لګي نو دی به کوشش کوي چې دغه د ده چې کوم اټریکشن فورس دی یا د باندې چې کوم کوهیسیو فورسز لګي دی به کوشش کوي چې دا کوهیسیو فورسز د ده څه شي ختم شي اورکم شي سیز شي د دې فورسز د سیزینګ دپاره د دې د ختمولو دپاره د دې د اورکم دپاره چې دا فورسز اخوا دې خوا نه ختم شي او دې له پاسه سرفیس ته راشي نو دغه دې دپاره انرژي پکار ده چې دا فورسز دا اټریکټیو فورسز یا دا کوهیسیو فورسز یا دا انټر مالیکولر فورسز چې دي دا ختم شي نو د دې لپاره انرژي پکار ده کومه انرژي چې د دې مالیکول یا د دې لیکوډ مالیکولز دپاره پکار ده چې دې له پاسه سرفیس ته وخیږي نو دغه انرژي ته مونږ وایو لیکوډ سرفیس ټینشن اوس راځي فیکټرز افیکټینګ سرفیس ټینشن په دې کې اولنی فیکټر چې دی هغه ټمپریچر دی چې سرفیس ټینشن چې دی دا د دې لپاره ما ریلیشن لیکلی اولنی فیکټر دا دی ټمپریچر surface tension is inversely proportional to temperature د دې مطلب دا شو چې څومره ډیر ټمپریچر وي دومره به surface tension کم وي چې څومره کم ټمپریچر وي دومره به surface tension سیوا وي ولې چې ټمپریچر ته ورکې دا خو اصل کې انرژي دغه مالیکولز ته ملاویږي صحیح ده نو surface tension به دغه لیکوډ کم وي surface tension به کم وي چې کله ته ټمپریچر ورکې دي ته انرژي ملاویږي ډیر په اسانه باندې له پاسه surface ته ځي
هغه انورډ چې کوم انپوټ انرژي مونږ ورکو هغه انرژي چې د مالیکولز له پکار ده نو هغه د بهر نه د ملاویږي په اسانۍ باندې نو د سرفیس ټینشن چې دی هغه به صحیح هغه به کم وي دغه لیکوډ چې ټمپریچر سیوا او سرفیس ټینشن به کم وي ټمپریچر کم او سرفیس ټینشن به سیوای اگزامپل تاسو هنی اغستې شي صحیح شو هغه چې کله تاسو غبین چې دی غبین مونږ ته پښتو کې وایو هنی صحیح شو دغه د ټمپریچر د وجې نه داسې شي هغې کې خو خپل ویسکاسټي د هغې خبره نه کوو هغه وروستو ټاپک دی هغې کې به ایکسپلین کوو خو هسې تاسو که خیال کړی په یخنۍ کې دا ګبین بالکل داسې کلک وي کلک په اسانۍ باندې یو لوښي نه بل لوښي ته نه اچولی کېږي خو چې کله ټمپریچر ورکوي نو هغه څه شي هغه لږ آسان شي یعنې مطلب سافټ شي بیا نرم شي دا د چا د وجې نه ټمپریچر د وجې نه ځکه په هغې کې دنده چې کوم انټر مالیکولر فورسز دي هغه ورو ورو څه کېږي ختمېږي په هغې کې نو هغه مویبل کېږي په هغې کې موبیلیټي سیوا کېږي نو همدغه شانې دا سرفیس ټینشن دی دویم فیکټر چې دی هغه په دې کې دی ډیټرجنټس اوس ډیټرجنټس د یاد ساتئ ډیټرجنټس څه شی دی ډیټرجنټس هغه کیمیکلز دي یا داسې سبسټانسز دي چې هغه کوهیسیو فورسز د واټر مالیکولز په منځ کې یا هر یو لیکوډ چې ته هر یو لیکوډ ته ورواچې خو ډیټرجنټس اصل کې مونږ د واټر دپاره استعمالوو نو دا ډیټرجنټس کار څه کوي دوی د دغه لیکوډ مالیکولز په منځ کې یا د واټر مالیکولز په منځ کې چې کوم کوهیسیو فورسز دي دا هغه ریډیوس کوي کموي هغه ختمولو کوشش کوي چې دغه انټر مالیکولر فورسز یا په واټر کې هایدروجن بانډینګ دی چې هغه څه شي هغه ویک شي هغه ریډیوس شي دغه فورسز کم شي صحیح شو نو دغه فورسز کمیدو سره څه چلو شي د دې کمیدو سره دا چلو شي چې د واټر هغه ایبیلیټي کومه ایبیلیټي چې د سرفیس د بل سرفیس ته ونښلي دا واټر مالیکولز لکه مثال په طور باندې مونږ کپړې یو بالټي کې وراچول یا یو ماشین کې وراچول هغې سره ورته سرف ور واچو هغې سره ورته سوډا ور واچو ٹھیک شو دا چې مونږ کله ور واچو نو دا د ډیټرجنټس په ځای استعمالیږي اوس د ډیټرجنټس کار دا دی چې دا سرفیس ټینشن د واټر څه کي کم کي څنګه یې کموي داسې کموي چې کله تاسو ورته ور واچوئ نو هغه کوهیسیو فورسز د هغې په منځ کې چې کم دي هغه څه کي هغه دا کم کي ریډیوس کي چې کله دا کم کي دا کوهیسیو فورسز یا انټر مالیکولر فورسز دا کم کي نو د واټر ایبیلیټي د هغه کپړو سره یعنی مطلب دا دغه صلاحیت سیوا شي دغه واټر بیا دغه کپړو سره ډایرکټ څه کي دا سرفیس چې دی دا لمدی اسی نه لمدی ځکه د دې په منځ کې خپل فورسز کوهیسیو فورسز دي په دې کې اډهیسیو فورسز بیا نه یې پکې خو ډېر کم وي چې کله موږ ورته ډیټرجنټس ور واچو نو د دې کار دا دی چې د دې په منځ کې دا کوهیشن چې دی کوهیسیو فورسز دا بیا کموي او اډهیسیو فورسز د هغې د وجې نه سیوا کېږي نو هغه اډهیر شي هغه واټر مالیکولز د دې بل سرفیس سره یا بل سبسټانسز سره یا بل څیز چې کوم ورته موږ ور اچولی دی د لوندوالي دپاره چې دا لوند شي نو هغه سیوا شي هغه اډهیسیو فورسز سیوا کېدلو دپاره ډیټرجنټس چې دی دا استعمالیږي نو دا کار څه کوي دا ریډکشن ان سرفیس ټینشن دا سرفیس ټینشن چې دی هغه څه کوي کموي او اصل کې د کوم ځای نه کمیږي چې دا کوهیسیو فورسز چې دی هغه څه کوي ریډیوس کوي نو د ډیټرجنټس کار څه شو the detergent car should to reduce surface tension, a reduction in surface tension. او د دې لپاره سمپل ریلیشن دا دی چې ډیټرجنټس چې دی دا څومره زیات ول نو سرفیس ټینشن به کم وي ډیټرجنټس کم ول سرفیس ټینشن به صحیح سیوا وي دریم نمبر فیکټر چې دی هغه په دې کې راځي انټر مالیکولر فورسز اوس انټر مالیکولر فورسز د سرفیس ټینشن او د انټر مالیکولر فورسز په منځ کې ریلیشن چې دی هغه ډایرکټ ویریشن د ډایرکټ ویریشن نه مطلب دا دی چې کم مالیکولز یا کم لیکوډز په منځ کې انټر مالیکولر فورسز چې دی هغه سټرانګر ول د هغې سرفیس ټینشن به زیات وي او که انټر مالیکولر فورسز یې کم ول نو سرفیس ټینشن به صحیح کم وي مثال په طور باندې زه واټر اخلم او بل طرف ته مې ایتر اغستی دي نو په واټر کې چې دی په واټر کې انټر مالیکولر فورسز چې دی هغه سټرانګر دی هایدروجن بانډینګ دی هغه سټرانګر دی نو د دې واټر سرفیس ټینشن به سیوای او په ایتر کې چې کوم انټر مالیکولر فورسز دی هغه لنډن ډسپرجن فورس دی نو لہذا په هغې کې به صحیح په هغې کې به سرفیس ټینشن چې دی هغه کم وي ولې به کم وي ځکه ډایرکټ موږ ته پته ولګېده چې دا نان پولر دی په نان پولر کې چې کوم انټر مالیکولر فورس وي هغه سټرانګر نه وي نو د هغې سرفیس ټینشن به کم وي او د واټر سرفیس ټینشن چې دی هغه به سیوایي ځکه چې هلته انټر مالیکولر فورسز څه دي سیوا دي ٹھیک شو او د دې اگزامپل چې دی هغه تاسو د رین ډراپلیټ نه راغستی شي رین واټر چې کوم دی هغه
هغه الته سرفیس ټینشن چې دی هغه د واټر دا رین ډراپ چې دی دا سپیریکل ان نیچر وي صرف او صرف د څه د وجې نه د سټرانګر هایدروجن بانډینګ د وجې نه یا سټرانګر کوهیسیو فورسز د وجې نه چې هلته کوهیسیو فورسز چې دي هغه هایدروجن بانډینګ دی او د هغې د وجې نه د هغه شکل چې دی هغه صحیح هغه سپیریکل وي ډیو ټو سرفیس ټینشن د وجې نه د دې سرفیس ټینشن د وجې نه رین واټر چې کوم ډراپلیټ دی نو هغه صحیح هغه ډراپ په شکل کې هغه د قطرې په شکل کې هغه سپیر په شکل کې نو چې کوم امډیکیټ سټوډنټس دي هغه دا سره دا 3 پوینټس چې دي دا لازمي یاد ساتئ د ټمپریچر او د سرفیس ټینشن په منځ کې ریلیشن ډیټرجنټس چې دي دا څه کار کوي دا څه دپاره استعمالیږي او سرفیس ټینشن سره دا څه کوي او انټر مالیکولر فورسز چې دي د دې او د سرفیس ټینشن په منځ کې ریلیشن څه دی نو دا ځان سره خامخا یاد ساتئ او دا ځان سره پوینټ آوټ کړئ